وخزي بخار دير خو وقتونو وسني زمان د چا په درد نه لګي پيش وي اوس مونږ با هغه زنه په شا باندې شاین راولل اوس وګوره نه لرګیشتا نه زغال شتا نه بل شه نه د خوراک څه شه شته بیا زم د کار نه یمه هغه زوی دم پوډري دی سړیا تم کور کې ناستې کور کې لرګي نشته لاړشه لرګي راوړه ای بدبخت ای بدبخت زه په دې ځان وسلاسم او مزدوري وکړم چې ځوانې کې مې د تاوي چې مې کپونه او سپېڅلې مغواله نن به دا ورځ مونږ نه لیده هغه دروازې کړه زوکه لګه چې هغه نافرمانه زوی به راغی هغه سړیا زوی خو مې غل نه دی که نه چې ته وایې چې غل دی غلا کوي خیر دی پوډري شوی دی علاج به ورته تاسې بزرګ دا کر جوړ کړی دا ټول تا په سر خېژه ولس اوس له یو دکونټې ووایم هغه وګوره پلار کا راځي هغه وګوره چې پیلې ویستې کور نه مونږ او تاسو په کاغذو کې چېست هغه وګوره ټولې پیلو نه خلاص کړم دا مه بېګاره ولې وي سړیه ته م کور کې ناسته چېرته کار وغریبي وکړه که نه زه خو دې په دې لرګي باندې پارچه پارچه کړم زه مې خپل ورونه را خبر کړم زه تا باندې تا خو زه وړه کړم که نه و سړیه ته د والو لکتاب لرې چې درته وایم چې دا زوی د مکتب له بولګه مدرسې ته ولګه تا وی چې همدا یو د پرېږده چې نازه ولې راغل کړو اوس ورته ټینګږه چې کور ټولو لوښو نه خلاصه کړي نو خو تا راته تا ما به چې وا تا به وي چې یو د نو وښتو چې دا زه بیا ووایم که نه چې بی چې رونو ته زه یم ودلې د ښځې درته وایمه نه هغه وګوره هغه نه و پیلو نه خلاص کړم اوس ګاونډیانو نه پیلې غواړه ما خو تا ته ویلې سړیا چې ډاکټر ته یې وایې څه جوړ به شي نورې به درته راوړي چې کله خوښ و نورې به راوړي زیات ته نه به د کور پوره کړي درته زه به په تشي ویسم ما سره دې یو روپۍ درک نه لګی او ته چې ته یې ویسه ځوانۍ کې به دې وهل ټکول کول سړی خو په ښځه وار نه کوي دا خو د بې تاستا غوندې نافرمانه ښځې والو سره جوړېږي چې ما به درته وي چې دا زوی دې مم مه دغه کوه اوس دې په سر وکړي اوس زما هم زور په نه رسېږي لږه سنډه داسې غټ شوی دی ته ځواني وه فخزي سړی راغلی راغلی ما خو سړی مشي سړی خاله مشي دغه ځوی نه خلاص شي یو خبره ما درته کوله وکه کنه سړی شپنګر شوی خبرې مې ډېر دې ژوی خو له زه تنگ لري واسته ما ولې سړی به فضل ګلی له وزه غلې او دروازې له ورغلې مې دې منګه د وجرین کټونه وی وی ګراغه وی وی چې مونږه وزه بوتلې دا خپل ظلم دروغ وایي سړی وایي دم دروغ وایي آیا ته رښتیا یې چې وزه څه وایي رښتیا یې خو زه دې وار مکه و سړی دا چې شي کوي بس دا زوی خو دا ګلان نه نو کوي یو ورځ به مزان ته ژوندې ته ونی نو سړی دا چې ونه کې دا یو سړی یا به تم نه په خځه خځه دا دې مان دې پلیز دا دا را ته وایې چې نن د چا پخه کړې دی بله ورځ ما یو خل تا لوګان راوړي وو تا ته پته نشته هره ورځ لوګان لوګان هر لوګان د سړې خېټه کې باد دی دا خو ستا د زوی د لاسه مونږ دغه شانې دد په دلې یو که نه ښه ته اوس دا خبرې پرېږده چې ته خاوې راوړې که نه یې راوړې خو تا همدا شروع کړې ده چې پزل ویلې چې سولر یې وی وړه بیټرۍ یې وی وړه خو وی وړه هغه دروغ یې په سپینه کې ده پزل اوس تبلیغ لا تللی دی ته وایې چې هغه رښتیا وایي الله الله دته ګوره هلته ګوره بیټرۍ سولر نه خلاصه کړم ودګه سمولوک نه سر کوزه ودګه ودلګه چته زی دا ته تاوري دا ته تاوري دا دوه میاشتې چې ورک وي نوی کور ته نه راتلي ته ته تللی وې دادا ښه په تا وویلې که نه چې دا سولر او بیټرۍ کار نه کوي مصري ته مې وړه
ته داسې تر زن راغلی داسې چابکې چې تا دا کاري نه کړی شوی که نه نن به په ما دا ورځ نه راتله اوس خو رانه تلی نه شي قلم د خپې نه چا دوکان نه راپته کړي زه به اوس هغه ارامه خو یم په دې سپینه ږیره بوجۍ کې هغه هم دي ډوډۍ هم ده او انرژي هم پکې دي دا ورته وایه چې چاک ونه راوایي پیسو اخېستي دي دادا تا سره پیسې کوم ځای نه راغلي ما د ډېرې پیسې وي بس یې تاسو بیا توپۍ مې راوړي په بوجۍ کې دا پیسې دې د کوم ځای نه پیدا کړي دادا هو ازمکه نه وه کوس باڼه کې چې ازمکه وه ښه خیر یې خلاص کړي او هغه کور نه و کور هغه مې خو خدای بدبخت هغه خوشبازه مې شانسري کوه کنه خو ما کرسه کډوره مې کړله او په چا یې خزه کړه هغه د ترکي زوی باندې اوس ته پرېږدم چاته ترکیې ته روایم دادا ترکیې ته اوس به زه داسې ترکیه له بویم چې بیا به را نه شي بس دا پته به مې له خرڅ کړم اوس لږ به تاسو مې مرکړم لږ به ما یو ځای چوپ کې کېږم دادا ته کېنه که زه مخه خدای وښیږه نو کور تر ځای کوم وکړ ته مې خو دا خرڅ کړه ځمکې دا خرڅ کړې کور دا خرڅ کړه نورو سره په جنجال ورته یو سولو تېره پس خلاصه ونیم دادا خو تا په ما باندې نه مکتب وویلې نه تعلیم روانې وو کوم ندې را باندې درس وویلې او ندې را باندې سبق وویلې څوک چې په بچې باندې تعلیم ونه کړه تربیه ور مخې دغه بې انجامې لکه څنګه چې زما انجام ده